بسم الله الرحمن الرحیم. خانن زمون درس کیبورډ کې دی. کیبورډ کې اول ټیپ چې مونږ کار کوو هغه مونږ سره سپیډ دی. سپیډ کې مونږ سره اول ریپیټ ډیلی. ریپیټ ډیلی ګوره کچیر تاسو دا آپشن ډیر لانګ اغستی اپلای کلک کوئ چې کله زه دلته لیکل کوم ګوره اول حرف چې لیکم دا اول کریکټر چې لیکم هغه نه وروسته دا لیکل چې کیږي ګوره لږ ذره درېږي بیا نور لیکل کیږي اول حرف نه وروسته ګوره ما ګوره هلته کلک وکړه ودرېږه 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 بیا ځه ځکه مونږ ته لانګ اغستی ګوره لکه زه دا پاکم چې ګوره لیکل کوم اول حرف ولیکم ودرېږه ودرېږه ځه نو کچیر زه دلته دا شارټ والم ډیر کم درېږي ګوره ډیر کم درېږي بیا ګوره کلک مې وکړه ولاړو اس نو درېږي ځکه مونږ ورته شارټ واغ شارټ مطلب دا ده چې لږ ناوخته کړه ډیلے کا نو بیا ځه او که دلته چورتم چې لانګ نو ښه ډیر ودرېږه بیا ځه ګوره دا مې پاکو نو زه چې اوس کلک کوم درېږي درېږي بیا ځي صحیح شوه نو دا دلته ما واغستو بل دا لیکل چې زه کوم ګوره لیکل ډیر تیز تیز کی ګوره تیز تیز زه ورته وایم چې څه شه لږ سلو شه دا ګوره اوس چې زه لیکل کوم سلو سلو راځي که تیزول غواړئ نور هم تیزول شي دا نارمل دو نور ته واخلئ دا هغه کسانو دپاره استعمالیږي چې چا نوې ونډوز باندې شروع کړي او ټایپنګ یې ضعیف وي نو دا باید سلو واخلي صحیح شوه دې لپاره دا مونږ استعمالو بل مونږ سره کارسر بلینکنګ ریټ دی دا کارسر چې داسې خوځي ګوره دا خوځېږي دا خوځېږي دا غواړي تیز تیز خوځېږي ته ما او تیز تیز دې شي اپلای کلیکه نو شوګر تیز تیز خوځېږي زه تم چې نه نه دې خوځېږي بیخي او که ته نارمل غواړې نارمل بیا دلته راځه اپلای کلیکه بل هارډویر دی کم کیبورډ چې مونږ سره انسټال شوی دا هغه نوم خې مونږ ته یو اس بی والا کیبورډ ان پټ دی او ښه صحیح کار کوي غواړی نور معلومات د ډرایور په باره کې معلومات کې راځه ډرایور دلته راځه بیا ډرایور ډیټیل باندې کلیکه خدا تاسو ډرایور نه پیژني ډرایور څه ته وایي تاسو ځکه ونډوز ده نور ډیټیلس غواړي دلته مونږ سره هم شته پکې صحیح شوه دا مونږ سره کیبورډ راځو هغه نه وروسته مونږ سره بل آپشن چې دی ماوس دی ماوس کې مونږ سره اولین ټیپ چې دی هغه بټن دی او بټن کې مونږ سره سویچ پرایمری اینڈ سیکنډری بټن دا ډیر مهم آپشن دا هغه کسانو ته چې څوک چپی چپ لاس باندې کار کوي که نه لکه ګوره دلته مونږ سره دا رایټ کلک او دا لیفټ کلک دی رایټ کلک ځان ته وظیفه لري او چپ کلک ځان ته وظیفه لري غواړي دا کلک هغه سایټ کې کار وکړي او هغه دا خوا کار وکړي یعنی چې کوم کار رایټ کلک کوي هغه چپ ته بدل شي کوم کار چې چپ کوي هغه رایټ ته بدل شي نو بیا دې آپشن باندې کلک ګوره اوس چې زه دا لیفټ کلک کوم ماته وټ از کار نه کوي دا ولې ځکه ما هغه د ده فنکشن تبدیل کو چینج مې کو نو چې اوس زه رایټ کلک کوم کار کوي د چپ کار رایټ کلک کوي نو زه اوس دلته دا کلک کوم نه کوي کار رایټ کلک کوم کار کوي ولې ګوره ما هلته چینج کړو صحیح شوه نو دا یعنی رایټ نه لیفټ او لیفټ نه رایټ ستا ماوس چینج کوي بل ډبل کلک سپیډ کچیر دلته تاسو سلو واخلئ اپلای اوکے د ده مطلب دا دی چې کله زه یو څه خلاصوم سلو سلو ډبل کلک وکړم ماته خلاص ګوره لکه یو کلک مې وسکو بیا بل وروسته خلاصیږي او که ته وایي چې نه داسې ماته نه خلاصیږي زر زر د خلاصیږي زر زر کلک باندې خلاصیږي ماوس ته چې لاړې بیا دلته داسې کار وکړه دا ډبل کلک سپیډ دا فسټ وخت لورته زه چې ځوان یم زر زر کلک کوم ماته خلاصیږه چې سلو مې کلک وکړم خلاصیږي ګوره یو کلک دې وکړو بل وروسته وکړه خلاصیږي نه خلاصیږي تر څو چې ته ډبل کلک ونه کړې ډبل کلک وکړه خلاصیږي او که سلو سلو کلک دې وکړو هغه د رینیم کار کوي داسې ګوره رینیم یو کلک مې وسکو بل وروسته کوم هغه څه کار د رینیم کار کوي او که ته وایي چې نه زه سپینګره یم خیر دی زه سلو سلو کلک کوم یو اوس کوم یو ما سهار ته کوم نو ماته څه کوه کار کوه نو د سلو ورته واخله اپلای او بیا اوکے اوس وګورئ زه چې څه خلاصوم یو کلک مې وسکو بل وروسته بل اټومیټک هغه ماته خلاصیږي ځکه تا آپشنو ته چینج کو بل ماوس کې مونږ سره دې خواته وګورئ لیکل شوی ټرن ان کلک کدی آپشن باندې تاسو کلک کړی او سیټنګ کې تاسو ورته شارټ واغستو اپلای اوکے نو سو ګورې چې زه کله شارټ ټایم دپاره یو آیکن باندې کلک وکړم ګور دې باندې ما لږ زره کلک دسې وکړو زما فکر نه زه چې اوس چېرته موز خوځوم ما ګور خلاص کړ لاس موز ان لاس لرې کړی دی نو زه چې موز هر چېرته خوځوم هغه زما موز پورې نخلي او ما سره ځي او که ته چېرې غواړې چې دا کار اجرا نه شي دا کار ونه شي نو موز ته چې راغلی د ټرن ان کلک نه بس چلو کې آپشن لرې کې اپلای اوکے اوس وګورې تاسو زه چې کله یو ګنټه هم دې باندې سو درېږم یو ګنټه کلک وکړم نو ما سره ځي نه ولې ځکه هغه آپشن مونږه لرې کوو صحیح شوه دا مونږ سره ټرن آن کلک آپشن بل ماوس کې مونږ سره دی پوینټر دا زه چې دا کم دا خوځوم دا دی ته پوینټر دا ماوس خوځوم دا پوینټر چینج کول غواړي مختلف پوینټر دا غواړي اپلای کلک ګوره دا پوینټر ته خوښ نه شو دا ته خوښ شو اپلای کلک مختلف پوینټر دي کم ستا خوښېږي والا نارمل چې دی مونږ سره هغه نن دی چې نن ورته وخت خپل پخواني حالت ته راځي که چیرې یو چینج کول غواړئ دلته چې راغلی څه چلو که راځه براوز کې ورته یو پوینټر چینج کوم مثلا دا پوینټر مې خوښ نه شو بل غواړم لاندې راځل ته مثلا دا ما خوښ کړو بیا اوکے کلک اپلای سوګر چینج شو خپل حالت تر اوسره غواړي یوز ڈیفالٹ بن کلک اپلای
خپل حالت راغله د زما د مو سره وګوره لږ زره سوری غوندې دی دا سوری نه غواړي دې نه کلک لرې کړه اینبل پوینټر شیډ اپلای سو وګوره شیډ لرې شو غواړي ویډیو سره اپلای کلک کړه اوکې دې سره ګوره لږ شیډ راځي هغه نه وروسته لیکلي الاو تیمز ټو چینج د ماوس پوینټر ګوره دلته ما راغلم دا پوینټر مې واخیسته اپلای خو چې کله زه خپل کمپیوټر تیمز بدلوم دا به هم چینج کړي ګوره زما پوینټر داسې دی کنه رایټ کلک پراپرټیز ته لاړم تیمز مې چینج کړو لکه دا مې واخیستو اوس وګوره زما پوینټر هم چینج شو کنه شو او چینج شو ولې ځکه دا آپشن مونږ هلته کلک کړی و چې کله زه خپل تیمز بدلوم نو زما پوینټر به هم څه کېږي چینج کېږي دا سیټنګ تاسو خپل په نوم صف کول غواړئ صف کولم شي بل مونږ سره پوینټر آپشن دی دا موس زه خوسم ګور ډېر تیز تیز خوځېږي چې کله زه دا سلو اخلم ډېر په مشکله خوځېږي ته وایي چې چا یو کیلو تیږه پې تړلی دی ډېر په مشکل خوځېږي نو که چېرې دا زه فسټ وخت نو باندې به مخکې مخکې خیزه کې وي صحیح شوه انهانس پوینټر پریسیژن تاسو په دې باندې کلک کړئ نو دا زموږ موس به لږ منظم منظم خوځېږي سره رقم به خوځېږي منظم منظم به خوځېږي هغه نه وروسته ګوره مونږ سره لیکل شوی دی اټومیټیکلی موو پوینټر ټو ډیفالټ بټن اینډ ډایلاګ باکس که چېرې دې آپشن باندې مونږ کلک کړئ اپلای او بیا اوکے اوس تاسو وګورئ زه راځم مای کمپیوټر باندې رایټ کلک منیج ته لاړم اور راغلم چیرته ڈسک مینجمنٹ دلته زه راغلم ما دا ڈی ڈرائیو یا دا ڈرائیو څه کړه ہائیڈ کړل ته راړم پراپرٹیز ته چینج ته راړم مدام سو ته ریموو یس ریموو شو کنه چې کله زه دا بیرته راشم چینج ته دا آرٹ کلک کوم اوکے ګوره اوکے چې کلک کوم یا دلته رائٹ کلک ګوره چینج ته راړم ګوره دا زما بټ زلته رایټ کلک مې وکړو چینج ته راړم زما موز هغه سر کې دی ګوره چې کله زه دا کلک کوم موز اټومیټک کینسل یس ته راځي اوکے ته راځي داسې نه غواړي چې داسې وشي کنټرول پنل ته چې کله راغلی سټارټ کنټرول پنل بیا دیزی کې مونږ سره ګوره ماوس کې دی آپشن نه کلک لرې کړه د پوینټر کې اټومیټیکلی موو دا به نور خپله نه موو کیږي تر څو چې ته وینې هغه نه موو کیږي ګوره لکه زه دلته راغلم رایټ کلک مې وکړو چینج ته چې لاړ شم ګوره هغه خپله نو کینسل ته یس نو ته نه راځي نو ته مجبور هغه څه کې رایې وړې صحیح شوه دا مونږ سره اټومیټیکلی موو پوینټر ټو ډیفالټ بټن ان ډایلاګ باکس آپشن بل ګوره لیکلي ډسپلے پوینټر ټلر مو سره غواړي لکه ښکار شي ګوره لکه ګوره لکه غواړي اپلای کلک ستا مو سره ګوره لکه راځي ګوره دا لکه غواړي بخي وړو شي وړا وړا راځي کنه غواړي کلک تلر کوي لکه مخه به ختم شي هایټ پوینټر وایل ټایپینګ کچیر تاسو دې آپشن باندې کلک کړی چې کله زه رن یا بل ځای کلک کوم نو زما پوینټر اټومیټک څه کیږي هایټ کیږي لکه ګوره زه تر رن ما خلاص کرن اوس زه چې زه لیکل کوم نو موس زما پوینټر څه شي ورک شي او کنه غواړي داسې کلک تلر کوي نو بیا نه کیږي بل ګوره لیکلي شو لوکیشن اف پوینټر ون آی پریس کنټرول کی په دې باندې کلک کړی اپلای تا نه موس ورک شو چې کله کیبورډ نه تاسو کنټرول پریس کینو هغه ځای تاسو معلومیږي چې انیمیشن ورکې چې رستا موس دلته کیږي دا نه غواړي دې نه کلک لری کا اپلای اوس وګورئ چې کله کنټرول پریس کینو هغه ځای ماته نه معلومیږي ویل ویل څه ته ویل کیږي هغه سکرولنګ سکرول موزونه چې تاسو کلی دلی کنه انټل سکرول موزونه تاسو سره تا ته وایي چې کله زه دلته مثلا ورډ پروګرام ما خلاص کو ورډ پروګرام دې کې زه لیکل کوم لکه دلته راغلم ډېر لیکل مې وکړو چې کله زه د خپل موز یور سکرول کوم داسې دا بټنې باندې سه کلک وکړم دا سکرول کوم څومره تیر شي درې لاینه تیر شي یو پیج تیر شي څومره تیر شي داسې صحیح شوه دلته راځم کنټرول پنل ده او موز کې ورته وایم چې ورور څه چلو کا ویل کې زه ته چې ما ته درې ټایم درې لاینه زه ته ون سکرین یو پیج تیر شه ګوره چې کله زه دلته راشم ورډ پروګرام ته نو دا چې یور سکرول کوم نو یو پیج تیری ګوره یو پیج تیری مکمل ماته صحیح شوه او که ته چې درې لاینه تیر شي دلته آپشن ته چې لاړې دلته د فالوئنګ نمبر آف لاین اټ وټ ټایم ون ټایم یا اټ ټایم دلته چې کله زه اوس دا سکرول کوم نو درې لاینه بس شي سکرول کیږي ښکته پورته ځي زیات نه ځي بل هغه نه وروسته مونږ سره بل آپشن موس کې چې دی لیکلي هوریزنټل سکرولینګ دې خوا آخوا نه سکرولینګ چې کله تاسو دا هوریزنټل سکرولینګ کوئ نو څومره سکرول شي یو لاین دوه لاین درې لاین څومره دا تاسو کولی شئ دیږي او ورپسې مونږ سره بل آپشن چې دی اخر کې هغه مونږ سره بیا هارډویر دی د دې ماوس په باره کیبورډ په باره کې نه ماوس په باره کې مونږ ته مکمل معلومات راکړي مایکروسافټ والا ماوس دی یو اس بی والا انپوټ ډیوایس دی او خاص یو کار کوي ډرایور په باره کې نور معلومات غواړل تر ځل ډرایور ته یا ډرایور ډیټیلز تر ځل دي چې تاسو کولی شئ مکمل معلومات د خپل د ماوس ډرایور په باره کې واخلئ دا مونږ سره ماوس آپشن